مرکزی تنظیم تاجران د تاجر اتحاد صوبای جن سیکرټری احسان باچا په مشوره کې یو هنګامي اجلاس وکړل شو چې پکې د آل سویټ اینڈ بیکر اسوسییشن سره تعلق لرونکو د تغبی روستم کارتلنګ او د مردان تاجر اتحاد عہدیدارانو او ممبرانو په ګڼ شمیر شرکت وکړو کله چې په 3/10/2019 کې د پرایس کمیټه میټینګ کېده نارګي پیسلو شو چې میاش پس په میټینګ کې زما په خپل 15 میاشو شاره میټینګ هم نه لشي زمنګ د میډیریټ شو په وخت کې سو دغه 3500 دغه سمثینګ او سو دار 5800 دی تاسې د فاین چکم دغه د غیر ډونو فاین وړ چکم دی دا کورند چمن کغه راوړو دینه مون بسکټ تیار هوا هغه په هغه ټیم کې په 4200 هغه مزار 25000 روپیه بورې دا د غړو ټیم چکم دا په 2500 د غړو ټیم چیرې هغه تاسو خره کور کې استعمالوي هغه په 3700 روپیه تاسې سلندر چکم په هغه وخت کې سلندر قیمت 1400 هغه سلندر اوس په 2600 ماته ملایويږي او چکم زمنګا د کورونو کرای نه هغه په موږ سیوا شوې زمنګ د دکانونو کرای نه سیوا شوې زمنګ د بچو پیسونو سیوا شوې زمنګ د سونا پټرول مصنوعات دي د دې ټول سیزن موږ ته ډبل شوې دي موږ مطالبه کوو د خپل ځلې تنظیمینه چې درې سلو ورځې کې مهرباني وکړي دا میټینګ نکال کی د پرایس کمیټې زمنګ چې کومه جایز منافع ده موږ پر بچو لپاره رزق حلال ګټو باقي د موږ د دې خپل منافع را کی موږ ناجیز نه کوو موږ بچو لپاره حرام کوشش نه کوو غونډې ته په خپل حتاب کې احسان بچا ځلی حکومت دا خبره په ډاګه کړه چې دا فرایس ریویو کمیټې اجلاس دی رو بللی شي چې د موجوده مهنګایي تناسب سره د نوې نخنامه مقرر کړل شي او کچري په نوې نخنامه نظرسانی اونکړل شوه نو د تاجر اتحاد له طرفه به د دې خلاف مکمل احتجاج کیږي